اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د CCNA 39 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې مونږ VPNs پیژنو، سایټ ټو سایټ VPN به پیژنو، DM VPN به پیژنو او کلاینټ ایکسس VPN چې کوم دی دا به پیژنو. ورچوال پرایویټ نتورک ډیر انتهایی زیات امپورټنت دی د سکیورټي پوینټ اف ویو سره. تاسو چې څومره خپل نتورک وینئ په وین باندې عموما کمپنیانې چې کله کمیونیکیشن کوي نو د دې کمیونیکیشن په انټرنټ باندې کیږي. د انټرنټ باندې ستا ډیټا چې کوم دا هغه انسیکیور یا هغې د هیک کېدو ډیر زیات چانسز دی. په انټرنټ باندې هر قسمه مخلوق پروت دی او د هر سړي دا کوشش چې هغه ستا د ارګنایزیشن ډیټا والي او هغه وګوري، که هغه ویډیو ده، که هغه اډیو ده، که هغه نارمل ډیټا ده. نو د دغه پرابلم ختمولو لپاره موږ ډیټا سکیور کولو لپاره په وین باندې چې کله موږ کمیونیکیشن کوو او دا سکیور شي د دې ترمنځ څه سکیورټي راشي او ټنل راشي، دغه ټنل د سب په ذریعه باندې پرووایډ کیږي، دغه سکیورټي د سب په ذریعه باندې پرووایډ کیږي، دا ورچوال پرایویټ نتورک VPNs په ذریعه باندې پرووایډ کیږي. VPN څه ټیکنالوژي ده چې دا زمونږ د دوه سایټس ترمنځ یو پېښور کې یو دوبۍ کې د چې کوم کمیونیکیشن کیږي د دې ترمنځ یو سکیور کنیکشن پرووایډ کړي په پبلک نتورک باندې. انټرنیټ چې کوم دی دا پبلک نتورک دی، انټرنیټ دی. دا موږ لا په دې وین باندې داسې فیسیلیټي راکړي لکه څنګه چې موږ په لین کې کمیونیکیشن کوو. دا هغه کمپیوټر زه دلته اکسس کوم، دوبۍ کې زموږ سره کوم کمپیوټر لوکل ایریا کې پرتی دي، هغه ځای دې ځای نه اکسس کولی شم، د دې ځای کمپیوټر هغه ځای نه اکسس کولی شي. دلته څه په ذریعه باندې اویلیبل ده، دا VPNs په ذریعه باندې دا فیسیلیټي موږ دا VPN راکوي. او دا چې کوم دی دا پرایویټ نتورکس چې کوم دی دا موږ ته د دې په ذریعه باندې اکسیسیبل دي. لارج کارپوریشن ارګنایزیشنز چې دي، ایجوکیشنل چې څومره مخلوق دی VPNs یوز کوي. او VPNs چې کوم دي دا بیا مختلف اقسام یې زموږ سره اوس مخکې موږ ووایو. VPNs په ټیکنالوژي په ذریعه باندې څه چل کېږي، یوزرز دا ایبیلیټي دی ورکوي چې د ریموټ لوکیشن نه هغه لاګین کېدی شي د کارپوریټ نتورک ته، پرایویټ نتورک ته. زما سره دا لیپټاپ دی، زمونږ هیډ افیس چې کوم دی په دوبۍ کې، زه اوس راغلی په پېښور کې. ما زه غواړم زما یو اریکل سرور دی یا یو پرنټ ورکول غواړم یا هلته یو کمپیوټر دی د هغې نه ډیټا زه اکسس کول غواړم، نو زما سره به دلته به دې کمپیوټر کې یو کلاینټ VPN اپلیکیشن وي. د هغه VPN په ذریعه باندې به زه د دې ځای نه د هغه مین خپل سرور یا راوټر یا کم فایروال دی هغې باندې د VPN سروسز کنفیګر دی، هغه به زه د دې ځای نه ډایل کړم چې کله زه د هغې VPN په ذریعه باندې دغه نتورک سره کنیکټ شم نو د هغې نه پس به دغه نتورک ماته اکسیسیبل شي. دا کمپیوټر به د هغه نتورک هر څه داسې اکسس کولی شي لکه په لوکل ایریا کې چې ورسره دا کمپیوټر کنیکټ وي. نو VPN چې کوم دی دا میتھډ څه شی دی چې موږ لا سکیورټي راکوي، پرایویسي راکوي. پرایویټ نتورک او پبلک نتورک کې دا موږ یوز کوو. د پبلک نتورک کې ډېر زیات یوز کېږي او VPN چې کوم دی ټیکنالوژي کریټ انکرپشن موږ راکوي، ډیټا انکرپټ کوي. او لیس سکیور نتورک انټرنیټ په ذریعه باندې کوم کمیونیکیشن کیږي تا لیس سکیور نتورک په ډیر کارپوریټ نتورک یوز کوي چې څه چلوي چې خپل سنسټیو ډیټا چې کوم دا هغه انکرپټ کی. هر ارګنایزیشن ډیټا چې کوم دا هغه سنسټیو ده، ایون ستا پرسنل پکچر چې کوم دی دا هم چې ستا دی لکه د ارګنایزیشن دی دا هم سنسټیو ده، ته نه غواړي چې چالو ورګي دغه څوک هیک کی. نو چې تا کله په وین باندې کمیونیکیشن کوي ته خپل نتورک سکیور کوي او دغه سکیورټي چې ته په خپل نتورک کې راولې په وین کمیونیکیشن کې راولې یو هیکر ستا ډیټا هیک نه کړي نو هغه به تاسو چل کې VPN په ذریعه باندې. نو پروتوکول چې په VPN کې یوز کېږي ستا ډیټا چې په سبا سکیور کېږي هغه د پروتوکول په ذریعه باندې کېږي. فرست په دې کې IPsec دی. IPsec چې کوم دی څه شی دی، سوټ اف پروتوکولز دی. په دې کې دننه ډیر زیات نور پروتوکولز دي او په دې کې بلټ ان سکیورټي فیچرز دي د VPNs لپاره یوز کېږي. په VPN سکیورټي کې زموږ سره درې خبرې ډېرې زیاتې ضروری دي چې زموږ سره په ډیټا کې کنفیډنشیالټي، اتنټیکیشن، ډیټا انټیګریټي. کنفیډنشیالټي څه شي ته وایي، ډیټا خامخا دا پکار ده چې دا به انکرپټډ وي. بل اتنټیکیشن کې څه شي کېږي چې ډیټا هغه سړی به ریسیو کوي په ادر سایډ باندې چې څوک اتنټیکیټډ وي. زه د دې ځای نه ډیټا لېږم په دوبۍ کې، هغه کس ته به ډیټا ځي چې سپیسیفیک کم کس هغه ما د دې ځای نه اتنټیکیټ کړی، بل سړی چې اکسس کوي هغه به هغې ته اتنټیکیشن نه ورکوي. او ډیټا چې کوم دی دا به نه چینج. لکه زه د دې ځای نه ایمیج ولېږم په منځ کې یو هیکر راغلی دی، زه انفارمیشن ولېږم په منځ کې څه هیکر راغلی، هغې به څه چینجز کړي به ډیسټینیشن سایډ باندې ورسي او هغه چینج وي. نو دا درې خبرې به یاد ساتو او دا موږ دا VPNs دا فیسیلیټي راکوي، کنفیډنشیالټي راکوي، اتنټیکیشن راکوي، ډیټا انټیګریټي راکوي. دا VPNs چې موږ وایو د سیسکو په CCNA سکیورټي سایډ باندې دي، CCNP سکیورټي سایډ باندې دي، CCI باندې دي او په CCNP کې د VPNs د کنفیګریشن لپاره یو خپل پیپر دی، څنګه چې دا CCNP پر راوټ ځان نه دی، سویچ ځان نه دی او ټربل شوټ ځان نه دی. داسې په CCNP کې زموږ سره د سکیورټي لپاره ځان لا چې یو ټریک دی په هغه کې بیا زموږ سره مختلف ځان لا پیپرز دي. نو په CCNP کې مکمل د دې سکیورټي چې کوم امپلیمنټیشن دی په راوټر باندې، په سویچ باندې،
په سویچ باندې خو نه کیږي لیر 3 سویچ باندې مې بي پاسیبل نور په دغه باندې کیږي دا وی پی ان عموما خلک په فایروالز باندې جوړي نو فایروال چې ایس ای فایروال کم کنفیګریشن دی او هغه د لپاره وی پی انز کم کنفیګریشن نو هغه ټوټل د سی سی ان پی په پیپر کې دي د سکیورټي سایډ باندې دی کې بیا زموږ سره مختلف نور هم پروتوکول یوز کیږي چې اس اس ال ورته ویل شي سکیور ساکټ لیر ویل شي کومنګ اکثر د خپل بانک سره کله کمیونیکیشن کو زمونږ یو اکاونټ یا فیسبوک ته منګ ورشو او هغه منګ کله www.daghi نوم ورکو نو دغه نه مخکې زموږ سره یو اس اس ال یو انکریپټډ دغه راشي یو کنیکشن راشي نو هغه هم د وی پی ان یو قسم دی چې ستاسو د کوم ډیټا ته کم یوزر ټایپ کې کم پاسورډ ټایپ کې هغه انټر کې هغه کلیر ټیکسټ کې نه زی هغه ایچ ټی ټی پی اس په ذریعہ زینو ایچ ټی ټی پی اس په بیگ باندې یوز کوي اس اس ال یوز کوي نو دا یوزر نیم پاسورډ چې کوم دی دا څوک نشي هک کولای دا څوک نشي ایکسس کولای او دا د سرور او د کلاینټ ترمنځ چې کوم کمیونیکیشن دا یوزر نیم پاسورډ ایکسچینج کیږي د اس اس ال په ذریعہ باندې کیږي دا غي نه پس چې وی پی انز کې زموږ سره ترانسپورت لیر سکیورټی ټی ال اس ورته ویل شي پوینټ ټو پوینټ ټنلینګ پروتوکول د پی پی ټی پی ورته ویل شي لیر 2 ټنلینګ پروتوکول ال 2 ټی پی دا پروتوکول چې د په ذریعہ باندې چل کیږي دا ټیټه زمونږه سکیور کی خدا آی پی سیک چې کوم دی نو دا د سکیورټي بیک بون دی بیا د وی پی ان زموږ سره ټایپ سي سیټ ټو سیټ وی پی ان دی ډی ایم وی پی ان دی ډاینامیک ملټي پوینټ ورچوال پرایویټ نتورک دی او کلاینټ ایکسس دی سیټ ټو سیټ وی پی ان زموږ سره داسې دی چې زما دوه افیسونه دي یو هډ افیس په دوبۍ کې دی یو سیټ افیس زما د پېښور کې دا دوه کنیکټ کول غواړم نو د دې په ذریعہ باندې موږ څه چل کوو سیټ ټو سیټ وی پی ان جوړو سیټ ټو سیټ وی پی ان ما جوړ کو کم ریسورسز دلته دي هغه د دوبۍ کې ایکسس کولای شم یو دوبۍ والا دلته ایکسس کولای شم بل زموږ سره وی ډی ایم وی پی ان ډاینامیک ملټي پوینټ ورچوال پرایویټ نتورک ډی ایم وی پی ان هغه وی پی ان دی چې زمونږ یو هډ افیس په دوبۍ کې دی برانچ افیس هم یو په افغانستان کې دی بل هم په پاکستان کې دی بل هم په امریکا کې دی بل هم په کینیډا کې دی بل هم په استرالیا کې دی زم چې دا ټول دی ور سره کمیونیکیشن وکي او دی یو بل ایکسس کې دا هډ افیس هم ایکسس کې نو دا د سبا ذریعہ باندې پاسیبل لا دا د ډی ایم وی پی ان په ذریعہ باندې پاسیبل لا کلاینټ ایکسس یا ریموټ ایکسس وی پی ان هغه وی پی ان چې اوله کې لمه مثال درکو چې دا عموما هغه یوزر کارپوریټ یوزر یوز کوي چې هغه د ارګنایزیشن د خپل اپس نه بهري په کور کې او هغه د کور نه غواړي چې ډیټابیس ایکسس کې سره ریسورسز ایکسس کې نو دغه وی پی ان سرور باندې یا پر راوټر باندې یا په وی پی ان چې کم کنفیګریشن منګه په فایروال باندې کوو پای کې منګه د دې لپاره مختلف خپل کنفیګریشن دیغه کو د کلاینټ ایکسس کنفیګریشن په هم منګه کو چې کله کلاینټ لاګین کیږي د کور نه نو هغه لپاره به خاص خپل ورچوال پرایویټ نتورک جوړیږي دغه په ذریعہ باغه ایکسس شي نو هغه زمونږ ریسورسز بیا د ارګنایزیشن ایکسس کولای شي نو دا درې قسمونه دي زموږ سره د وی پی ان ز تیوري تاسو لیکل شي الریډي دا مالیکلی د سبق اشتنه دومره ګران نه ده سمپل دي نو دا زمونږ نه لیکچر د وی پی ان په ذریعہ په باره کې نو دې کې منګه وی پی ان په جان دو دعاګانې کوي ان شاء الله فیوچر کې نور ریکارډینګ کوو الله حافظ